कि तमाम मकसदों के खिलाफ स्कूल मुलाजमीन को एक प्लेटफॉर्म पर लाना स्कूल मुलाजमीन तक खबर से मौका को यो प्लेटफॉर्म मानी राज्य स्तर यार से जंग यो मुटे ठीक दा जंग जो की ने दिया हो जुदा फल का मिनर यो बसादर या का मुसर द नूर पर टोटल पे मुसर इश द करेंगे वह हेल्थ की दम कल से जंग इत्तेफाक जोड़ शो जंग मिनर मजबूत शो इंशाल्लाह ताला जंग हर मसला अल्लाह पाक हल की ګور جی دا بر پسر دی او کله سور سره ظلم وشي نا جایز دی وشي کوم مونږ انسانان یو مسلمانان یو په دې کوی کو جاور دا خبره دې سره زیاته شي نن په دوه سبا زما لمبر مهرباني وکړه ټول باغ سره به ولاړ چې کوم ظلم ور سره شي دا غلند تنګ خبرې موږ دوه راځي نه روه خدا غي افسوس یو ارمان لرو چې الله پاک دې موږ د کله سور یو موږ یو موږ دې الله پاک دې ذهني نظم له صفای بل یونین په حواله سره کیا کر سکتے ہیں مشران کھڑو رکی چنگ اگے تا تابیدار ولاڈ دا رنگے دا زم خبری دی روا دا زم گا منڈی تڑی دا سٹول کے کوئی گئے ایندا دا پارا چھ بیا میٹنگ کی کی کوشش وا کوا زیادہ نہ زیادہ کسان نو بگے چلے لے ٹھیک چھا او خپل مسائل نہ بزان خبرو او سم دیر پلا سور دا جابو داڑو پتہ نہیں سما ڈیوٹی سر پلا سور سی چھ جی چھ بیدار وا چھ واشے سم مقصد تو میٹنگ حفاظت او د ریکارډ په اجازه د کار په مور د سرکار شته نه د قانون مطابق نشته که سم کو مو مه سه زلم کو یا مو غوا کنه کو جدا خبر خو شو ګر نو برای میرا باندې ودا او که ورو ته ډیوټي روستر والے سره چې نه بالکل دې کې نه پاس غفلت پکار نه دی او غفلت موږ کړم نه موږ د یو سم له لاو یو سم د ټیچر تاسو ټیم راګي ټیچر تاسو چې موږ لاو یو پرزنت چې هغه مو کوی چې روز چلې چې موږ تکم ਆਡਰ ਮਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਨੇ ਦੇ ਜਿੱਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਨੇ ਦਾ ਯੋ ਮੈਸੇਜ ਸ਼ੁਰੂ ਨੇ ਦੇ ਮਤਲਬ ਜ 8 ਘੰਟੇ ਟਿਮ ਟਿਮ ਦਰਕਮ ਉਹ ਮੱਕ 16 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ੁਰੂ 16 ਘੰਟੇ ਜੀ ਆਈ ਕੋ ਨੁਕਸਾਨ ਚਾਲੇ ਜ਼ਮਾਨ ਬਸ ਜ਼ੋ ਹਮ ਗਰੀਬ ਸੜੇ ਮੈਂ ਵੀ ਚਲਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨ ਕੋ ਦਾ ਗੈਨੁ ਸ਼ੁਰੂ ਕੋ ਲਿਆ ਹਕੀਕਤ ਇਹ ਹੁਣ ਸਹੀ ਦੀ ਜੇ ਚਾਬੂ ਦਾ ਆਡਰ ਸ਼ੁਰੂ ਨੇ ਆ ਲੋ ਨਿਸ਼ ਬੋਲ ਹਾਂ ਮੁੱਦਾ ਕਿ ਬਗਲ ਕੋ ਨਰਮੀ ਨਾ ਕੋ ਦਰੋਜੇ ਨਾ ਮੱਕ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਮਰ ਕਰੋ ਮੀਟਿੰਗ ਕੜੇ ਹੋ ਜੀ ਸੇ ਔਰ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਗਰਾਮ ਕੋ ਨਾਜ਼ਿਮ ਸੇ ਸੁਣ अताउल्ला खान साहब उन पर मीटिंग की हुई और दे मैंने दूसरे सलाह कड़े हो चलो ज्यादा और रोजे के बाद कलार शू इंशाल्लाह ताला रोजे ना बस के मसले का पता को और दा बहल तो ठीक था अगे ना बात की बैच गलो मुंगो पे मीटिंग डेट जो को जड़े हाथ में जाते थे यार रूम दो बैच गली थी देव जी ने मुंगा क्या खबर है बैच गलो मुंगो पे यो को ने इमरान खान पर जो ना सब से दर्द ना जो सब से हालत खराब मीटिंग माहौल बगे ने जोड़ी जाए نل منڈے سے میٹنگ کا وقت لے 24 تاریخ کو صحیح دا نو دا خبر دی نو تاسو ټول دا خبر پتا دا چې هر سې دی کوئی اتفاق کیږي کوئی اتحاد کیږي په قربانی کیږي ته تو وای چې زما سکول کې ناظم یا وکو کې ناظم او شه مال دې په څه دا ویلا وای لګو دا ساته کې دې چې مزه کو دا خبر نه ممکن نه صحیح شو چې یو سره یو ځل کیږي به قانون کیږي موږ ټول به په یو یو موجه ورته ولاړ دا بنو چې یو خلک درد سر دی دا بنو چې دا خو پرګرام کې په وړای دی دا بنو نه دا خو د علي ګل پښتو نه چې په نوم په لاس پوری هغه به زمونږ روغي زمونږ ور دی زمونږ غم شریک دی زمونږ در شریک دی زمونږ چې دی هر هغه خبره وشي دا خبره ساسو خو کې دي بنو اوس په دې یو شعر سره وزه تاسو نه اجازه تخلم چې تل په لار د میړانو سره زم یم په پښتون د پښتنو سره زم وای اغیار چې د دوزخ جبا دا زبا جنت ته د پښتون سره وکړه.